बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जे मोहम्मद उजैर और तासुगुरे जमात यूट्यूब चैनल मोहम्मद उजैर व्लॉग्स साहब न चिकम दीज तलियो मकालेज ता और ब्यारा गलमा न ब्या में मुनजु को दमास पखिन 12 बजे चिकम दी छुट्टी शो जमात कॉलेज ब्या में मुनजु को मुन न पस चिकम दी ब्या लग नेट तक के नास्त मोबाइल ता यो वीडियो वागा में अपलोड करा लॉकडाउन व्लॉग बगुरु एंजॉय को बा गपशप के लगो खबर तरीबे पके को बाहर जु सोदा रोडो राजी शापर खुद लड़ के कहना शापर लड़ के दे सर दागा शान ओ स्टिक्स ओखरा ये खजीनो दाजा मुंकली दे और दाचे कम दी दा गाड़ी दे دا زما را ما واده او زما نیکه چې کم دی سم کله کې تړلې او اکثر دل تر اعظم ز دل ته خپل بلاګینګ کوم دل ته تاته سو د غوینه دا چیلې بچی چې کم دی د یو سغس دی ډیر ګران شوی دی او دا بچی کم دی دغه یو د دینې خوس دو بچی خرڅ کړی دی او دا چې کم دوه سی واز دغه چې کم دی دا پکې تو تورې اشا اشا ها دا یو تړلې دی سپیشل کوم دی تړلې دی دا زګون کلی کې چې کوم دغه دوه ټاور دی دینه مخکې اومه تاسو ته په ولاګ کې ویلو دا چې کوم دی دا ټیلی نار ټاور دی او دا چې کوم دی دا زونګ دی مارال زمونږ ځکه کې زونګ هم کار کوي خو چې بیا دلته کل راشنه بیا مکمل کار نه کوي او دا په دې ځکه کې ونی دی خجی نو زه چې کم دی راغله ما غزې ته په کم ځای کې چې بلاګینګ کوم تاسو ته اکثر په ویډیوز کې راځي کو نه غزر وتم او بایک باندې چې کم دی راغله ما چې زر لرشه مو زر راشم بهر زری خور علم دی زیته او دا چې کم دی دا کندر دی دا پکې چیلې سریږي نو دا حالات ته وزو ګورګ په کلی کې نور سو غندر ته مو کو نو بس بیا وزو چې و تیارو هغه بس کو او تاسو سره به شریک کو راځي جی نو دا چې کوم دی سویس دی او دا ډیر زبردست چې کوم کیک شانتی وی وړو کې دا غه دی او دا زما ډیر زیات وخت وی نو دا تاسو ته خیمه دا سویس دی او دا چې وسر ډیر زیات مزه کوي به انتهایی جی نو بلاک خو چې کوم دی تاسو وکړو مې ستم تاسو خوښ شي وي کو خوښ شي مې ضرورت په کمنټ سیکشن کې وای او چینل ضرور سبسکرایب کړئ ویډیو هم لایک کړئ ان شاء الله بل بلاک به حاضرې کومه اجازه تر کې دلوي الله پامان